عزتمن السلام علیکم زه یم محسن احساس او احساس کا پډر بنو دا ګوره عزتمن به کام اختر دې ډېر خوشی سره د زړه د تعالی ټول کتین کې تا مبارکای ورکوي او سره سره د عرفان بای سو شیرین دي چې خپل کتین کې تا وی ډالای کی امید لري چې تاسو به خوش عرفان بای د سو شیرین خپل کتین کې تا ډالای کا او مننه بالکل ویلنا وی چې او بد نن منما دا زل احسان اختره وا او بد نن منما دا زل احسان اختره کرد نه وسته د ځان سره جانان اختره جانان اختره او پر کیبانو تل د وسل بارانونه کوي وا احساس صاحب مننه پر کیبانو تل د وسل بارانونه کوي په مونږو غورځو تندر د اسمان اختره اسمان اختره ماشاءالله او د خدای د پاره درته سوال کوم مننت کوم د خدای د پاره درته سوال کوم مننت کوم دا زل هو غنده زمونږ د تړنۍ تړنۍ گریوان اختره او تا د قسم می د عرفان په پاک امینه باندې تا د قسم می د عرفان په پاک امینه باندې مړکړه ورنه زمونږ زره کې د اجران اختره اجران اختره